بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه علیکم. هیله منم چې ټول به روغ جوړ اوسئ. نن لیسن 7 وایو. لیسن 7 کې په اووم درس کې موږ د فایل منیو کې نن آپشن کماند لولو. مخکې له دې انفو کماند څخه تر اکاونټ کماند دا ټول ولوستل سټیټ بای سټیټ. نن د خیره آپشنز وایو. آپشنز خپل د اختیاراتو په معنا د آپشنز کماند. Options are used to customize our program. Options استفاده کیږي د خپل خوښې پروګرام جوړول. یعنی کستمایز معنا د خپل خوښې جوړول. د پروګرام د خپل خوښې په شکل جوړو. یعنی بعد اختیار موږ لرو چې بعض شان تعیین کړو، بعض شان تعیین نه کړو. دلته classification of option دا چې دا سمبندي دغو آپشن ده. اول جنرال دی، ډسپلی دی، پروفینګ دی، سیوینګ دی، لنګویج دی، اډوانس دی. دا به انشاءالله سټیټ بای سټیټ موږ ووایو. نن موږ جنرال آپشنز او ډسپلی آپشن لولو چې په دغو کې څه کارونه کیږي. کنټرول ډبلیو، کنټرول ان او فایل منیو کې آپشن کماند ته ورځم. اول جنرال بخش ده. جنرال بخش کې یوزر انټرفیس آپشنز. شو منی ټولبارز آن سلیکشن. که چیرې موږ دلته راځو یو نوم نوشته کوو، مثلا خان په نامه. موږ که چیرې دا سلیکټ کوو خود به خود موږ ته یو منی ټولبار دلته راښکاره کیږي که موږ وغواړو که ونه غواړو. که چیرې موږ اختیار لرو، آپشن لرو چې دغه موږ که چیرې دا ان سلیکټ کوو، ټیک مارک کوو، دلته موږ سلیکټ کوو، دلته منی ټولبار موږ ته نه ښکارېږي. دا آپشن دی هغه دی. انیبل لایف پریویو. که چیرې موږ دلته راشو، دا نوم کوچی نه لوی کوو، یعنی لایف پریویو یې موږ ته دلته راښایي. ژوندۍ بڼه ده موږ ته راښایي چې په کومه اندازه د کوچنی کیږي، په کومه اندازه د لوی کیږي. که چیرې موږ ماوس د هغه ځای نه بل ځای ته موقعیت ورکړو، تغییر د موقعیت ورکړو، نو هغه موږ ته بیرته په خپل عادي حالت ځي. نو که چیرې دغه لایف پریویو موږ ته راونه ښایي، موږ د دو ځای دا کولی شو تعیین کړو. یعنې اوس موږ هغه سلیکټ کړلی، اوس موږ ته په لایف پریویو شکل هغه نه راښایي، یعنې په ژوندۍ بڼه موږ ته هغه نه راښایي. بل اپډیټ ډاکومنټ کنټیکټبل ډراګینګ. که چیرې موږ مطلب زه نوشته کړم اکول آر ان ډي بفور چې زیات شي. که چیرې موږ دلته دا انتخاب کړو او د دو ځای دلته انتقال ورکړو، د دو ځای دلته انتقال ورکړو، هر ځای ته چې موږ غواړو انتقال ورکولی شو، یعنې ډراګ کولی شو. که چیرې موږ غواړو دا بند کړو، د دو ځای بندېدلی شي. او بل سکرین ټایپ سټایل دی. که چیرې موږ دلته راشو، اوس د بورډ یا دلته اول موږ ته هغه د دو شارټکټ کی راښایي، بیا وروسته هغه طرزالعمل، یعنې بعضې شان چې دغو مربوط کیږي دغه مشخصات موږ ته راښایي چې د څه کار کیږي. نو دغه شان که چیرې موږ غواړو موږ ته راونه ښایي، موږ دغو دا آپشن لرو چې موږ د تعیین کړو چې موږ ته راوښایي. اوس که چیرې موږ دا تعیین کړو، نو تنه موږ ته شارټکټ کی راوښایي او نور طرزالعمل او نور شان به یې موږ ته نه راښایي. او که چیرې موږ ووایو چې هغه شارټکټ کی یې رانه ښایي، موږ یې دو ځای ته اوس هېڅ هم موږ ته نه راښایي. بل پرسونالایز یور کاپي ان مایکروسافت افیس. دلته هم پرسونالایز ده، یوزر نیم ده چې په هر نامه وي موږ مخکې نه تعیین کړی وو. انیشیل سایز دا چې دی د لومړی حرف د هر یوزر نیم دلته خپل تعینېږي. But always this will use release of sign in office. که چیرې موږ سیګن این کیږو، موږ ته باید په دغو مشخصات په دو یوزر نیم داخل شو. که چیرې دا آلویز شکل وي، څنګه موږ داخل شو؟ په دغو مشخصاتو بدل نه. که دې موږ ټیک مارک نه کړو، نو دا موږ بل یوزر نیم سیګن این ته بیا ورکړو، بیا به وروسته دونه موږ هغه ته داخلیږو. موږ غواړو چې کوم دو یوزر نیم ورته داخل شو. آفس ټیم هستم مخکې په اکاونټ بخش کې مو دا د
صفحه بک‌گراند که چیرې ډارک د ډارک په شکل بل رنګ په هر شکل چې موږ وغواړو دلته اکاونټ بخش کې مو هم دلته ویلی دی د دغو تعیین کوونکی دی زه وایو چې نیسم started اپریشن چې دی دا موږ ته تعیین کوونکی دغه دی چې که چیرې موږ وغواړو هغه تیر کالو ډاکومنټونه چې دي د مایکروسافت آفیس یعنې 2014 دا هغه 2003 پورې موږ ته راوښایي که راویې نه ښایي موږ یې دوزو تعینولی شو دا موږ مخکې په وینډوز کې هم هلته هم تعینولی شو هلته مو ویلي هم دي خو دلته بیا یو ځل راځو چې موږ آیا هغه موږ ته په ویوینګ شکل راشي یعنې ایډیټ کولی شو تغییرات کولی شو که رانه شو دلته ټیل مې یعنې مخکې دونه چې زه وغواړم دلته باید ما ته وویل شي چې د تیر یعنې 2003 2002 مایکروسافت ورډ زه غواړم ویډیو ایډیټینګ کې راولم په د ډاکومنټ کې باید ما نه پوښتنه وشي ټیل of مایکروسافت ورډ isn't مخکې دونه چې دا کار وشي ما ته باید وویل شي دا یې دو تعیین کوونکی دی open an email attachment دا که چیرې موږ دلته یو ادرس نوشته کړو نه دا دلته ریډ موډ موږ ته راښایي ریډ موډ په شکل چې وي د لیاوټ اوس موږ د پرنټ لیاوټ په شکل د ریډ موډ شکل چې وي دا موږ ته راښایي د دو آپشن دی اوس په هر شکل چې وي موږ ته هغه راښایي یعنې په ریډ موډ شکل ته که موږ غواړو د اوپن ایمیل آپشن په شکل موږ ته راښایي دلته اټیچمنټ که چیرې موږ یعنې ضمیمه کوم اټیچمنټ چې ورسره وي هغه هم موږ ته د ریډینګ ویو کې راښایي دا هم دغه دی show to start screen when this application started دا ډېره مهم شکل دی که چیرې دا دلته موږ دلته سیګن شو یعنې داخل شو موږ دلته لومړی مستقیم ورډ پیج ته نه ننوځو اول راځو دې بخش ته موږ دلته ټامپلیټونه تعینولی شو بیا وروسته د دونه موږ بلنک ډاکومنټ ته یا مو پیج ډاکومنټ ته پیج ورډ ته ننوتلی شو که چیرې موږ وغواړو چې مستقیما پیج ورډ ته ننوځو موږ یې دلته کولی شو د تعیین کړو زه ورکولی اوس که چیرې دوباره زه داخلیږم کولی شم مستقیم امو د started پیج نه مستقیم پیج ډاکومنټ ته داخلیږم بل ریل ټایم کالیبریشن اپشن چې دی که چیرې مو د کار کولو په حالت کې وو موږ غواړو چې دغه زموږ کوم تغییرات چې په دغو ډاکومنټ کې مو راورسېدلي دا په اتوماتیک شکل شیر شي یعنې شریک شي د نورو کسانو سره نو موږ دلته غواړو تعیین کولی شو دا د آنلاین وي غیر آنلاین شکل ډیری کېږي دلته موږ تعینولی چې اسک مې د ما نه باید پوښتنه وشي که چیرې غواړم زه دا شیر کړم که چیرې نه غواړم شیر یې نه کړم نیور یعنې هېڅکله هم شیر نه شي always همیشه بدون د دونه که چیرې زه غواړم ونه غواړم باید دا شیر شي یعنې همیشه په شکل شیر شي او دلته هم هغه کوم فلګ چې د ما د شو نیم په پریزنس حالت کې هغه راښایي موږ تعینولی شو بله راځو ډسپلی ته ډسپلی کې پیج ډسپلی آپشن دی دا که چیرې موږ دلته راشو او صفحې کنټرول انټر ووایم صفحې ډیرې شي موږ که چیرې دا ووایو د رقم یوې صفحې نه بلې صفحې ته تللی شو د صفحې سر تللی شو که چیرې موږ غواړو چې داسې شکل نه وي د خطوطو په شکل موږ ته دا معلوم شي موږ یې دلته تعینولی شو ګوره اوس هغه څلور صفحې چې وي دلته موږ ته ښکاري د خطوطو په شکل شو هایلایټر مارکس که چیرې موږ دلته
نوشتن مثلا اکولار ایندی اوز ده لیکلو چی شی تا معلوم شي او بک‌گراوند ورکم سور رنگ کړي. زه غواړم د هایلایټر زما ریموو شي، یعنې بند کړل شي، معلوم نشي د شکل، یعنې هغه هایلایټر مارک چې کوم وه هغه له منځه یوړل شو، یعنې زموږ هغه تعینولی شو. شو ډاکومنټ ټولټیپس آن هاور دا چې دی که چیرې موږ دلته یو لینک ولرو، مثلا زه لیکم www.google.com دا ما ته په یوه رنګ په یوه هاور بر یا لینک او کنټرول لینک کلیک چېرته وکړو دغه لینک موږ ته راښیي چې په دې شکل وي. یعنې که چیرې موږ غواړو دغه مشخصات موږ ته راوښیي ونه ښیي موږ یې دلته تعینولی شو. دو ډاکومنټ بل always show the formatting marks on the screen. که چیرې موږ ټب د فعاله کړو او د ټګ تړی ووهو نو موږ ته په دې شکل د ویکتورونه راښیي. نو دا که چیرې موږ غواړو یوه نوشته ولرو د نیمونه د فلاور نومو داسې شکل یو پروګرام شی جوړوو نو د دو نه استفاده کولی شو. بعد سپیس ته که چیرې موږ سپیس ووایو هېڅ شی موږ ته نه راښیي، تنها سپیس کېږي. او که چیرې موږ ووایو چې سپیس، که چیرې موږ د سپیس بټن ووهو نو موږ ته باید نقاط وښودل شي. نو زه سپیس وایم نقاط ریږي، د سپیس بټن وایم ما ته هغه ښکارېږي. دا هم د سپیس برخه شو. بل پروګراف مارک دی، که چیرې موږ د تعین کړو موږ ته د پروګرافونو بخشونه راښیي چې دا یو پروګراف دی، د بل پروګراف دی، د بل هر یو پروګراف موږ ته تعینوي د دغو بخش دی. بل هایډن ټکسټ دی، که چیرې موږ په دو نوشته کې دغه زه تعینم کنټرول ډي او هایډن کوم یې دا پټ کړل شو. دا وروسته بیا هم وایو بیا هم راځي مخکې درسو کې راتلونکو درسو کې. نو دلته زه دا هایډن ما ته هایډن نوشته چې دا ټکسټ چې دی ما ته باید د لاندې نقاط معلوم شي، یعنې بېرته راوښودل شي. ته که فکر وکړې معلومېږي د دې نقاط شته. نو که چیرې په دې شکل وي نو هغه بیا ما ته د هایډن وینې راته راښکاره کوي چې هایډن ټکسټ چېرته دی. بل آپشن هیپنس دی، که چیرې موږ یوه جمله دلته نوشته کړو، یعنې د خطوطو د کلمه زموږ نیمه په یوه خط کې نیمه په بل خط کې پاتې شي نو دغه علامه راکوي چې یعنې دا کلمه د لاندې خط د لومړي سر سره یو ځای ده. نو که چیرې موږ دا آپشن فعاله وي نو هغه د خط موږ ته ویکتور راښیي چې د دواړو سره اصلي ډېری انګلیسي کتابو کې شته دي. نو هغه د وروسته هم انشاءالله وایو بیا هم راځي مخکې درسو کې راتلونکو درسو کې نو بیا به یې وروسته وایو. او بل آبجکټ انکورس چې دی دا هم موږ ته که چیرې دلته یو آبجکټ زه جوړ کړم شیپ جوړ کړم مطلب دا ما ته خپله د علامه راکوي د آبجکټ انکور. نو که چیرې وغواړم چې دا علامه له منځه یوسم ان آبجکشن انکور ما ته رانغی دا دی هغه علامه یې دوزه له منځه ځم چې هر چېرته وي علامه نشته دوزه دا همغه. او که چیرې شو آل وي نو دا ټول شیان موږ ته بیا راښیي، یعنې مغه سپیس که مو ووایو نقاط به راښیي، پروګراف مارک به راښیي، هایډن ټکسټ به راښیي، هر څه چې موږ غواړو هغه به راښیي. بل پرنټینګ آپشن ته رسو. د پرنټینګ که چیرې مو یو شی پرنټوو د هغو آپشنونه دي. اول پرنټینګ ډراینګ که چیرې موږ یوه رسامي په د ورډ پیج کې کړې وي نو هغه موږ ته غواړو پرنټ کړو د ځای تعینولی شو. که بک‌ګراونډ مو یا کالر بک‌ګراونډ هم ورکړی وي عکسو ته
یا نور عکسونه وي موږ یې دلته تعینول شو پرنټ کولی شو. پرنټ ډاکومنټ پراپرټیز په دوه نوعه مخکې کوم معلومات اضافي معلومات چې موږ دلته ورکول د انفو کمانډ کې نو هغه پراپرټیز چې دواړه یو اډوانس و یو سمپل و د هغه پرنټ اول دي او پرنټ هایډن ټکسټ هغه کوم ټکسټ چې موږ پټ کړی د کوم پاراګراف بخش چې موږ پټ کړی د هغه پرنټ چې پرې نشي هغه موږ دلته تعینول شو. اپډیټ فیلز بیفور پرنټینګ دا ډېره مهمه موضوع ده که چیرې موږ راتلونکي درسو کې بیا هم راځو. بس زه دلته راځم نوشته کوم کنټرول F9 دلته راغلم کنټرول F9 کې زه نوشته کوم ډیټ دلته ماته ډېر څه اپډیټ هم ښکاري مستقیما تاریخ چینجېږي ده که چیرې موږ غواړو دا اپډیټ شي دلته د راتلونکي کې بیا هم ویل کېږي دا موضوع ده دلته یې موږ تعینولی شو اپډیټ فیلز بیفور پرنټینګ که چیرې غواړو دا اپډیټ وي مخکې د فیلز خپله د اکشنونو دي بعض اکشنونه دي نو هغه تعینوو یعنې دا اپډیټ شي مخکې د پرنټینګ یعنې پرنټ کولو نه که اپډیټ نه شي موږ یې دلته تعینولی شو. او بل اپډیټ لینک مخکې دونه که چیرې موږ بعضو ډاکومنټو ته لینکونه جوړ کړي وي نو هغه موږ مخکې دونه چې پرنټینګ وکړو اپډیټ شي یا نه شي موږ هغه یې دلته تعینولی شو. نو راتلونکي درسو کې پروفینګ سوي لنګویج دا ووایو د نن لپاره به انشاءالله همدومره بس نه کوو.